بسم الله الرحمن الرحیم ګرانو کتونکو زم ستاسو کوربه ډاکټر زاکر د پروګرام ولس غږ سره ستاسو په درانه خدمت کې حاضر یم هلمن يم چې روغ جوړ او خوشاله وي عزتمندو نن زموږ سره چې کوم مېلمه دی لکه څنګه چې موږ تاسو ته ویلو چې پروګرام ولس غږ زموږ د ولس پروګرام دی په دې کې با زموږ د ولس هر هغه سړی راځي چې هغه په دې ولس مېنی د دې ولس خدمت کول غواړي زمون سره زمون نننې مېلما سماجی شخصیت او د بریکوټ بازار یو اهم رهنما عزیز احمد صاحب ته د تعلق چون کې زمون د دې علاقې د هغه سماجی شخصیتو کې یو دی چې هر وخت کله چې هم داسې مسائل راځي داسې مسلې راځي نو عزیز احمد پای کې د ټولونه مخ کې عزیز احمد صاحب په پروګرام کې دتا هر کله وایو ډېر مننه راکړئ تاسو عزیز احمد صاحب چونکه ستاسو تعلق د بریکوټ بازار سره دی او دلته کې یو همیشه د بریکوټ بازار چې کمی مسلې پای کې تاسو یې ساخلی او خاص کر تاسو پاغه اس به اختلاف کې امیه چې نن چې د بازار کم ټریډ یونین دی دای کی په اس به اختلاف کې درته وایي چې را ډیر و خوشو خو په بازار کې الیکشن تر وسه پورې نه دی شوی د دې بنیادی وجه څه ده ډاکټر صاحب زبر په یو درسي سرو الفاظو کې دا خبرو کوم لیک اف انټرست دخل کو انټرست نشته هغه کا اداري دی هغه په بازار کې انټرست ناخلی دا ادارو خپل انټرست دار چې بس هغه مطلب راشي دکاندار پر چې کی یو خپل مفادات حاصل کی غلط شي او زمونږ د ریسنټلی چې کمزان ته صدر وای انا کې مو خو صدر نه تسلیمو چون کې بازار الیکشن ټینه اور ختم شوی دی دا خپل انټرست دی موږ خودشته ډاکټر صاحب دا 28 ستمبر 2020 کی اپلیکیشن ایسی لور کو چهره د بازار کابینټ ریزولو کی او نوې الیکشن اعلان کی بیا دا غینا بعد کم دا ریسنټلی نو ایسی سیف چرالو زمونږ د تړي رستر کی چهره ته بم راشي او په بازار کې بخپل مطلب سهلی زلیو کی انټرست واخلي خو چون کې هغه تمونګه مې اپلیکیشن کې خودو ناغه خزونګه اپلیکیشن واغست او په درس کې د سیرته کو نو ته خو محسوس ادا شو چهره زمونږ په بازار کې نه زمونږ د بازار کم الیکٹرک چکم صدران او تیر شوی چری هغه پکې انټرست نه راغسته اډمنستریشن پکې انټرست نه اخلي زحمت صاحب جونګي د دې بازار د دې الیکشن د کول د پاره ستاسو یو نگران باډیو موجود او اکثر به دا غو کول نو هغه خلکو مو د دې په دې باره کې سنوي ډاکټر صاحب باغې کې خودشته چې پای کې زمونږ نگران باډی چې دا هغه تمونګه د ودرې پیری هغه د پرو کول کوشش وکړي چې تاسو پاسي او کم اس کم تاسو دا زور صدر نه چیرې نو هغه ریزاین واخلی خو چونکه اگر ای سی سیف سره ملو شو د ای سی د طرف ته د ایڈمنسٹریشن د طرف نه غوته سره ریسپانس ملاونو شو نو هغه مونږ ته په جواب کې دا وایي چې ادارې زموږ سره تعاون نه کوي نو مونږ ما مطلب څنګه یو سړی تلاسه چاو وری چې واځي دا د وکست نه مطلب ریزاین خو غستل نه دي د دې سره لینک ډیری خبرې دي چې پاګي د دکاندارانو مته کم زوړ فند دی د شپږو کالو دا ته بالکل ډاکټر صاحب تاسو ته پته چې زموږ د بازار فند چې دی فند جنریشن ډیر زیات دی او داغه مته دغه نشتا مته هغه اکاؤنٹیبلیټی نشتا اډیټوم نشتا نو داغه دغه جګه پرې منی لاس نشه چولې از احمد صاحب دار ته وای چون کې بریکوټ بازار چې دی د ملکن ډیویژن هب دی سګورې دلته کې ستاسو په خیال نن سبا چې کمه منګایدا کم صورتحال له خلکو قوت خرید ختم شوی دی ستاسو د بازار د دکاندارانو سهل له یعنی دلته خرڅ څنګه دی دلته کې نتیجه دغه د دې پېښې سره وابسته خلک چې دی پریشان دي کنه دي چون کې په پوره ملک کې دا وخت دی نو ډیر لوی پریشانی ده ډاکټر صاحب دغه خبره خو اصل ده دا د انډستریلیستو نمونږ نیو خبر ولې چې هغه ته پروفیټ زیات شي همون چون کې واړه دکانداران تبا په دیو چنن یو پروډکټ تاسو واخلې کې ایون په لس روپے دی کباړي کې تاسو 2 روپے پروفیټ دی ناغه به تاسو سبا په 15 روپے راوړي ناغه 2 روپے پروفیټ اوس تاسو الریډي هغه راوړو او 3 روپے پروفیټ به تاسو باندې کې مته پیسې نور کې نه به تاسو 25 روپے هغه پروډکټ اخلي بالکل زموږ د دکاندارانو سره حقیقت الله ګواړي ډاکټر صاحب لکه تاسو زماره بزنس ته خبرې چې زموږ خه کاروبار دی بالکل بالکل خو زموږ خودشته د میاشتي د کرایې چې دی په خپل توان کې چې موږ به خاندې د کرایې څنګه ورکو موږ خپل سټاف له کرایې څنګه ورکو موږ به بجلی بیل څنګه ورکو موږ محمد دے دا خان لا کرے سنگ پیدا کو فق خپل پروڈکٹ واپس خرسو او خان لا خپل سٹاپ لچ دا غور کو نو کتا سو ګور ڈاکٹر صاحب د دې مینجمنٹ یو بزنس ته اصول لري چې کله ستا بزنس کی کله دسی گریجولی ڈیگریشن شروع شي مخه ڈراپ کېده شروع شي نو تو پوښ چې ستا کاروبار تاوان تر تر نه تاسو تبا تر تر وانی ک ای ون دا سٹیبلی او مطلب تا ل روپے گټی یا نه گټی یا روپے تا نه گټی یا روپے گټی اٹس می چې تو یا سسٹین یا مطلب پروفیٹ تر تر وانی خو زموږ چې سونه وړ کاروبار نه نه تقریبا ټول لاس طرف تر روان دي مطلب هغه د کوره گزاره چې دا غړې رګرانه شوی دا ټیک از احمد سے یو بل د دې سره ریلیټډ بزدا ویم چې ربه ریکارډ بازار چون کې دومره لوی بازار دی
مونږ په اوریدو کې راځي چې را موجوده حکومت ته سوات ته بیوټیفیکیشن د پاره پاربونو روپۍ ورکړي دي نو څه ګورئ د بازار بیوټیفیکیشن څنګه روان دی په بازار کې تاسو صحیح نه چې را موجوده حکومت په هغې کې څه وکړل که نه ډاکټر صاحب ستاسو د مخې د سبا ستاسو راشئ مونږ به تاسو په بازار کې د بیوټیفیکیشن په مت کې وګرځو تاسو به پخپله وینئ چې زمونږ د روډ هغه شولډرې هغه شانتې خرابې او تباه بربادي پرتی دي بالکل بالکل په هغه کوڅو کې چې کوم ځای کې ضرورت نشته دو هغه ځای کې انویسټمنټ کوي ډاکټر صاحب اصل مسله زموږ بدبختي دا ده یو طرف ته زموږ ملک روان دی دیوالیه کېږي بالکل وایي پیسې نشته او دلته په اربونو روبو فنډ پروت دی د بیوټیفیکیشن په نوم باندې نو د بیوټیفیکیشن په نوم باندې چې په اربونو روبو کې یو ارب روپۍ هم خوړه کېږي نو آیا دا د ملک خزانې ته تاوان دی او که نه دی زه به د دې سره خبره بله لینکم ډاکټر صاحب تاسو وګورئ چې کمې کوڅې رخ شوي دي ورته ضرورت خو پاتې نه شو یا پاغه ترګولو ته ضرورت پاتې نه شو او ډاکټر صاحب اصل خبره ده تاسو پین پوي پیسې به خوړل غواړي خوړل غواړي حقیقت خبره ده پیسې به خوړل غواړي چې پیسې خوړل غواړي لکه زو پنن په دې فورم باندې ستاسو د دې پروګرام په تواصل سره د تحریک انصاف هغه ځوانانو ته دا خبره کوم چې زما بل ضرور خبر وکړه چې ټولو غلو لپاره یو سوباړی نو زه دې ورور ته دا خبره کوم چې روغ خفه کېږم دا سوباړی خو ټیک ته د دې غلو لپاره دی خو تم ماته وایه چې دا سوباړی به په دې غلو ممکنه منډو صفا خبره کوم زما مشران دې خفه کېږي نه د دونه منسٹران نه شروع کو بل سړی ته لاسه چول ټیک ته ګران دي مونږ به وایو چې زداداري غل دی نواز شریف ټول غلې دي خو چې د غلو سره شو خو دا شته چې اوس کوم غلا کوي نو د تحریک انصاف د ځوانان پاسي ولي نه د دې خپل مشر نه ته پوسونه نه کوي چې سبا ته د غلا چې کې دا کم تر بستا سره دا راځي د دې غلو نه بکله ته پوس کو کنه د دې لپاره به بل تنظیم راځي او هغه به د دونه ته پوس کوي چې نه تاسو غلا کړی دا اصل ټول غپ شپ ته ډاکټر صاحب تحریک انصاف اوس هغه مورسی سیاست ته زموږ چې کوم ویژن او زموږ چې کوم سوچ او د ځوانانو کوم مقصد او حقیقت ته چې پاغي کې زموږ د ټولو ځوانانو یو سوچ پاغي کې مخول ټولو پارټیانو پرې خو دی صرف د پاکستان د ډیولپمنت سوچ ټولو ځوانانو لرل خو هغه بیا هغه شان تحریک انصاف هم هغه شان یو مورسی پارټي جوړ شو او خبره زموږ ختم شو بالکل از احمد صاحب ستاسو خوږی خبري او بهترینی خبري مونږ اورېدې په اخر کې یو داسې پیغام او خاص کر هغه تاجرانو لا چې د بریکوټ بازار مستقبل چې دی نو هغه صحیح شي او په د بریکوټ په بازار کې چونکې دا د ملکن ډیویژن زړه دی په کار ده چې دا بازار ښکلی په کار ده چې په دې بازار کې ښه تجارت وي په کار ده چې په دې بازار کې امن وي نو دې هر څه دپاره د بریکوټ بازار د تاجرانو ته څه پیغام ورکوئ ډاکټر صاحب لول خو زما تاجران تر ټولو غټ پیغام لول دا دی چې تاسو کم مشر راتلونکی د بازار د صدارت لپاره ټاکئ اگر داسې سړی وټاکئ چې هغه کم از کم ستاسو دپاره ستاسو خدمت کولی شي په هغې طنز یوازې ځان نه یادوم که زه هره پیره بار بار دایم که زمانه خواه په بازار کې تاسو ته د ډیولپمنټ دپاره د بازار د ښکلا دپاره د بازار د سیټنګ دپاره یو سړی پروپوزل لري زموږ سره د میدان ته شیرا دي کینی مونږ به هغې اپریشیټ کړو ایکسپټ پې کړو زموږ سره ډاکټر صاحب زو لکه زه د خپل پینل تاسو ته دایم خدای شته چې مونږ د اډمنسټریشن سره سو سو پیرې د بازار د ډیولپمنټ دپاره پلاننګ وکړو زموږ سره سپورټ نشته مونږ د ټی ایم ای دفتر ته سو سو پیرې چکر ووري چې یاره موږ ستاسو سره په دې شیزونو کې کار کول غواړو په هغې کې مطلب د هغو د ټی ایم ای د اډمنسټریشن د طرفه څه سپورټ نشته نو زه ځکه دوکانداران ته یم چې خدای دپاره تاسو خپل لیډرشپ آینده دپاره داسې سړی وټاکئ چې هغه ستاسو د سیکورټي دپاره د هغه سره ښه یو پروپوزل وي ستاسو د بزنس د کاروبار د پروموټ کولو دپاره د هغه سره ښه پروپوزل وي ستاسو د بازار د بیوټیفیکیشن د هغو سره ښه پروپوزل وي او ستاسو د بازار د سیکورټي د سیسټم د هغه سره ښه پروپوزل وي بالکل ډیره زیاته مننه ډیره مهرباني عزیز احمد صاحب ستاسو خوږی خبري او یقینا چې په کار ده چې داسې بازار چې هغه دومره بهترین بازار دی په کار ده چې د دې یو ښه باډي او د دې دپاره یو ښه بهترین منظم داسې یو خلک راغونډ شي هغه که هر څوک خو چې دا بازار ښایسته وساتي او حکومت له هم په کار دي که چېرې واقعي په اربونو روپۍ راغلي په کار ده چې بازار چې دی نو د د ښایست دپاره د د ښکلا دپاره بهترین ورکو کی او داسې کار په بازار کې وکړي چې په مستقبل کې ښکارېږي د یو بل پروګرام پورې خپل کوربه ډاکټر ذاکر له اجازت ورکوي د الله په امان